افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما. بسم الله الرحمن الرحیم. هرات ولایت دی او هغه سیمو ته نن بیا ځو او هغې ته ډوډۍ وړو چې کومې سیمې زلزلې ځپلې دي. دغه خوراکونه تاسو ته ښکاري چې په سلهاو کورنیو ته رسېږي انشاءالله. نو زمونږ خوراکي پروګرام روان دی او لا دوام لري. هره ورځ غرمه او ماښام د دوام ټیمو لپاره مونږ د ډوډۍ تیارو او د هغې تیارو. نو خوراک چې مونږ تیار کړی غوښه ده، وریجه ده، ډوډۍ ده او اوبه دي. انشاءالله هغه یتیمو بچیانو ته او هغو کونډو مورګانو ته به وړو او هغو ورونو ته چې هغه په زلزله کې ځپل شوي دي او چیشی نه لري. نو زمونږ څومره ورځ ده چې دغه پروګرام زمونږ دوام لري. زمونږ سره اوسئ. بیا هم مننه. شهیدان لشمار وطلی یاتی مد لشمار وطلی دو غربت حق پری تمام دی دو هرچا چری گریوان دی زما وطن افغانستان دی دو خپل زانا را تا گران دی پاک اللہ خود نور جوڑ کری بلا وقت وشو چی وران دی وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی پورا وشول څلوېښت کاله یرغلونه چې بد حاله خدایا اور په مونږ دغه ستا څلور کونجا جهان دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی شاهدان لشمار وطلی یاتی من لشمار وطلی دو غربت حد پری تمام دی دو هر چا تیر گریوان دی شاهدان لشمار وطلی یاتی من لشمار وطلی دو غربت حد پری تمام دی دو هر چا تیر گریوان دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی پورا وشول څلوېښت کاله یرغلونه چې بد حاله خدایا اور په مونږ دغه ستا څلور کونجا جهان دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د
وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې ګور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی شاهدان لشمار وتلی یتیمان لشمار وتلی د غربت حد پرې تمام دی د هر چا تیر ګریوان دی شهیدان لشمار وتلی یتیمان لشمار وتلی د غربت حد پرې تمام دی د هر چا تیر ګریوان دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی پورا وشول سلوی کالا یرغلو ناتی بد حالا خدایا اور پمونگا دغستا تنور کنجا جہان دیر پورا وشول سلوی کالا یرغلو ناتی بد حالا خدایا اور پمونگا دغستا تنور کنجا جہان دیر زما وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی شاهدان لشمار وتلی یتیمان لشمار وتلی د غربت حد پرې تمام دی د هر چا تیر ګریوان دی شاهدان لشمار وتلی یتیمان لشمار وتلی د غربت حد پرې تمام دی د هر چا تیر ګریوان دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی ما وطن افغانستان دی د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی شاهدان لشمار وتلی یتیمان لشمار وتلی د غربت حد پرې تمام دی د هر چا تیر ګریوان دی شهیدان لشمار وتلی یتیمان لشمار وتلی د غربت حد پرې تمام دی د هر چا تیر ګریوان دی
زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی پورا وشو سلویخ کالا یرغلو ناتی بد حالا خدایا اور پا منگا دغستا تنور کنجا جہان دیر پورا وشو سلویخ کالا یرغلو ناتی بد حالا خدایا اور پا منگا دغستا تنور کنجا جہان دیر زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې نور جوړ کړي بلا وخت وشو چې وران دی زما وطن افغانستان دی د خپل ځان راته ګران دی پاک الله خو دې